خغل فورته تاسو ستړي مشي چې موږ بلنه منلې ډیر تشکر پښتنه مې دا کوله لکم چې واوریدل پایو ایالت کې د ګوندی چرګګیو په جریان کې ټیټ کروز چې د جمهور غختون کې ګون نو د مخ کې وس شوی دی او په ډیموکرات کون کې به هیلری کلینټن مخ کې شوی دی د څه ویل شي چې دوی څه وکړل اصلا چې د سفاورن رائے واخست Well, Ted Cruz won with organization. Ted Cruz یو تنظیم درلوده او خلکو ته مذهبي محافظه کارانو ته خاص وکړه او جمهوریت ګوند کې دا ډیره مهمه ده هیلری کلینټن په دې باندې وګټله چې هغه د دې موج روان حکومت او خپل تنظیم سره ډیر نږدې ده خو د هغه ګټه ډیره قوي نه و یعنی ډیر تفاوت بین سن سره نه و مګر بیا هم د هغه لپاره دا برای دی خو د سي قوي برای نه ده په زړه پورې د خیر به په خپل رائے ورکوونکو د سي څه شي واحد سوال ډیر چاتمن دغه دوه کاندیدانو ته رائے ورکړي Well again Ted Cruz made a point that there should be change from the current president. چې باید لوسنی حالت نه باید یو بدلون راشي او د ډیر ټولنیز او مذهبي ارزښتونه لري او هیلری کلینټن وايي چې د باراک اوباما د موجوده پالیسي کورنۍ او خارجي باید دوام پیدا کړي. راځي لګي مشخص کو د یو کاندید مثلا د رایګيري نتایج چې وس اعلان شلو په ایوا ایالت کې دا به د جمهور غختون کې کاندید ډونلډ ترامپ په دغه انتخاباتي مبارزه If Donald Trump had won in Iowa, چې ډونلډ ټرمپ په ایووا کې برکړه لرلې وای او په نیو همشایر کې هم انتخابات ګټلې وای مګر دای بیا هم یو ډیر قوي کاندید وي مګر دا هم یو پښتنه مېته کوي مارک روبیو او هم داسې تمه ده چې ډیر ښه توره وکړي په انتخاباتو کې راځي لکه په اصطلاح لرلی دی او دا غي واخلو چې تاریخي لحاظ نه څه کیږي معمولا د سه لکه یو کاندید د خپل ډیر مخکخ ته په وجنه د پام وړ ګرځي او بریات تر لاسه کوي که د سه کې د لشي چې ډیر قوي څرګند شي د خپل رائے ورکوونکو په وړاندې Well many times the winner of Iowa does not win the next one. هغه کسان چې په ایووا کې برای ترلاسه کوي د مانانه لري چې هغه دی په ګوندی انتخاباتو کې برای ترلاسه کوي. په ایووا، نیو همشیر او نارت کارولینا کې د کچیر ته یو څو دانی ویسي وینسي نو بیا د لري ګرانیږي خو مګر کچیر یو ځای دا ویسي د مانانه لري. ول کتاس چو ذکر کړل چې دا په راتلونکو کې یا په راتلونکو ورای کې بلکې په نیو همشیر ایالت کې هم دغه ټاکنې کیږي چاغي کې به مایلت یو د ګوندی شاملې پښتنه دا چې د ګوندی رایګيري او په خپل دغه ایالتي ټاکنې په مجموع کې د مقدماتي ټاکنې چې کیږي دا توپیرونه هیڅ شې دي ډیر سره Well, I think you're likely to see different winners next week. په راتلونکي هفته کې به مختلف ګټونکي وګوري. ډېر کم مذهبي یا ډېر کم محافظه کار کېدای شي چې ډونلډ ټرمپ او مارک روبی هم ګټه وکړي او تر کوزي ونه کې کېدای شي چې هلته برني ساندرز هلته ډېر ښه فرصت لري د ګټلو نو برجسته کاندیدان به شاید ایوان آلتا په نیو همشیر کې مختلف خلک رامنځته شي بالکل یعنی مختلف وړاندوین ایم دی پر سر ډیر تشکر ډیر مننه خاغله جان فورټر چیز موږ بلنه منلې ثانک یو